آیا د طالبانو حکومت رښتیا سقوط کوي؟ انس حقانی تازه په دې اړه څه ویلي او کومې څرګندونې یې کړې؟ او دا آوازه چا خپره کړې چې د طالبانو حکومت سقوط کوي؟ ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. انس حقانی وایي دا نظام مو د سرونو په قربانیو ګټلی څوک دي یې د ړنګېدو فکر نه کوي. دا یکشنبې په ورځ د ریاست الوزرا مقام او لوړو زده کړو وزارت سپیدار ماڼۍ کې له بهر څخه هیواد ته راستانه شویو علمي کادرونو ته د ښه راغلاست غونډه جوړه شوې وه چې پکې لوړپوړو چارواکو او د پوهنتون استادانو ګډون کړی و. په دغه غونډه کې د طالبانو مهم غړي انس حقانی وویل د قسمه قسم تبلیغاتو په نتیجه کې ډیری افغانانو ته تشویش اچول شوی چې اسلامي امارت د څو ورځو میلمه دی، خو په وینا یې نظام پایداره او دوامداره دی. هغه ویلي حکومت یې د سرونو په قربانیو ګټلی، دنیا خپل زور وازمایي، چې کله پوه شول پښې یې نه ټینګیږي نو وتښتیدل. حقانی زیاته کړې اسلامي امارت داسې پاخه بنیادونه لري چې هیڅوک دې هم فکر نه کوي چې داسې په اسانه به لاړ شي. دا په داسې حال کې ده چې امریکا هم نوره له جګړې ستړې ده او د تیر نظام له چارواکو یې غوښتي چې په خپله له طالبانو سره ټول شموله حکومت او اساسي قانون پر موضوع وغږیږي. تیره ورځ زلمی خلیلزاد په یوې مرکې کې وویل چې امریکا او افغانان له جګړې ستړي شوي وه او امریکا نه غواړي چې بیا ځلې پر افغانستان برید وکړي او خپل عسکر واستوي. دویم خبر دا چې جان کربی وایي موږ پیسې طالبانو ته نه بشري شریکانو ته استوو. د امریکا ملي امنیت شورا ویان جان کربی ویلي امریکا طالبان په رسمیت نه دي پیژندلي ځکه د هغوی حکومت ته پیسې نه ورکوي بلکې له افغانانو سره د مرستې لپاره پیسې ورلیږي. هغه ویلي موږ خپلو هغو بشري همکارانو ته پیسې استوو چې افغانستان ته ننوتلی شي، د دغه مرستو د سنبالولو وړتیا لري او پرله پسې یې څارنه کوو چې څنګه او چیرته ویشل کیږي. سیګار څو ورځې وړاندې کانګرس ته په یو راپور کې ویلي وو چې طالبان په بشري مرستو کې مداخله کوي او د خپل عاید سرچینه یې ګرځولې. همداراز کانګرس کې د بهرنیو اړیکو کمیټې غړي مایک مککال ویلي وو چې د امریکې د مالی ورکوونکو پیسې د طالبانو جیبونو ته ځي چې د غندنې وړ ده. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي په بشري مرستو کې هیڅ ډول لاسوهنه نه کوي او نه دغو پیسو ته اړتیا لري. د سیګار راپور له مخې امریکا په تیرو دوو کلونو کې له افغانستان سره 2.5 میلیارد ډالرو ډیره مرسته کړې ده.